Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends. I'm Tasu host engineer Shahnawaz Ali. Welcome you to my channel. Tasu pakhpal mobile screen di deshi outdoor tiles chikam di. The outdoor tiles nan sabha the floor the para. The deshi nan sabha the trend the chant of tile factory. Navi shavi the delta motor winter chain sara. Our dear price sunu sara di ui katasu among na foot akhle da star wale karana akhle. نوندا مونتا سوتا لگو پ 25 روپے باندے سکوئر فٹ انا دی خوانی پکی پ 35 کی دی نو ریٹس دا سی کہ لک اوس یو 100 سکوئر فٹ زے دی نوندا مد 3500 روپے کان خریو دا دی خوانی چ دا ڈائی لگا کم دا دا تکنے سے کم دی نوندا بچ دی نو 2500 کی دا سی چکوال نوندا پ کیا پنکا ڈیزائن دے خلق خو خید پلازو مخ تلی دی دا مے رولے دی مارکو مارکو تلی دی لیوی دا مختلف ڈیزائن دی پے آؤٹڈور فلور ٹائلز کی جی فرینڈز ندی دا چکوان سٹون ریٹ ہم خدی دا تمو میں دا 100 سکوئر فٹ زمون گو زین میں سو کے بلے گے نو 25 روپے کہ میں زمون دا وال چدی مون لا پلستر ندی کڑے 100 فٹ اگت تے 700 فٹ ناری ہائٹ تے 700 سکوئر فٹ شون دے وچ یرا ز بدلے دا 17500 روپے چکوان سٹون در پلستر تے پہ ضرورت نشتے ڈائریکٹ پیدا ہو لگا وے نو تاسو تو بدل پلستر کاسٹ ہم کم شی او دې کې مختلف کلر دی وی دا نور برته 20 روپے کې ولګم بیا ول د خپل خوخي کلر ورکه او غنه زمونږ نه دا کلر والا اخلي دی کې دا ریډ کلر دی اورنج کلر دی بلیک دی نو دې درته مونږه په دغه ریډ درکو دا بالکل دی موټر وینټر چین سره نو شیر ډبل روډ د پاسه دا نوې دا د غوشو ټف ټایل فیکٹری وشو او دې ډیر خدغه لګی دا پکې پنکړ ډیزاین نه کیک ډیزاین آؤٹ ډور فلور ټایلز کې د دې چې دا موټای د تھکنس دی نو دا 2 انچ دی نو دیو چې خدا وارنټي سیز دی ک گاڑی لوډ ار سب برداشت کړي او خرابې دو سیز نه دی ټایم لکړی رړی ادا غ چکوان سٹون دی کې دا ساده چي دی خپل خوخي کلر ورکوي دا بدرته 20 روپے کې ولګم او دا کلر چې کم دی نو دا 25 کې نو ډیر خپري وزي او دا رنگ دا پکې تاسو گارډن کې یا چې دینو ګراج کې دا ډیزاینونه لګول شي دا سٹار ډیزاین دی پکې مزیدار مزیدار ډیزاینونه دی ور سره نو ما چې نن دی باندې پاؤټ ډور ټایلز باندې یو دا کیک ډیزاین دی دا بیا د خپل خوخي کلر کور کوي نو دا لګرزان دی دا بدر د 35 روپے کوي در کما او دا چې دی کلر هم ور کړل موټای زیات ده نو دا وې دل ته 38 روپے کې لګوما نو دا چې خدي پرېډم خدي او کوالټي وایز هم دا خدي دا په 15 روپے پیس دی چې جی باندې چې دا کم شیډ باندې لګي او دا بوټو کې اره دا چې دا هم درته 15 روپے کې در کوما پر پیس چې سو پیس هم لګي ادا د جوړې دوه دی دا غسي فارمی لگی دلی دی جوڑی نوی فریش مالم جوڑی نو ډیر مننه مونږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتي الله دې تاسو هم همیشه خوشاله آباد او کامیاب ساتي امین یا رب العالمین ډیر مننه د الله په امان. Dil lagi tere dil ko dil lagi na lage dil lagi tere dil ko